بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتلو ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. ودي آيات كي جدا پنز سلوختم نمبر آيات تي ورستا شپك سلوختم نمبر آيات كي ودي كي سلور آداب او امور دعوت دا پارا ذكر كوي الله عز وجل چه دعي دا حق دا پارا دا سلور آداب ضروري دي چه بغي سلور آداب راتقو كي انز سلوختم نمبر آيات كي دا آغين دو آداب ذكر دي اول دا دين الوستل دا كتاب دا الله عز وجل چه دا آغين علمون حاصل شي او نور خلقو تا بيان كول دا دي كتاب دا الله دوهم چه دي عمل كول پا پابنده كول دا منزه باني او دا منزه فعدي بيان کري دي الله عز وجل اول دا چه دي گناهون نمنا كوي انسان دوهم دا چه پا منزه كي دا الله ترا ذكر دي او ذكر دا الله عز وجل دا طول عبادات نلو عبادت دي اطلو ما اوحي اليك من الكتاب ولولا حواش وحي فشو دا تا دا كتابنا واخم الصلاة پورك ومنز واخم الصلاة او پورك ومنز لرا منز ودرا وان ما پورا منز كوا مانزه فیده داده این نسولات تنها عن الفحشاء والمنکر یقیناً دغا منز منکوی خلکو لرا دخکارا بدینا والمنکر او دنارواونا ولذکر الله اکبر او خاما خا ذکر دا اللہ تلا دیر لوی دی یعن لوی عبادت تی او اللہ تا دیر فخت دی والله یعلم ما تصنعون او اللہ تلا پویده پاس چی تاسوی کوئی فحشاها گناهون دی چه پا عقل سرحم داغی ناکاروال معلومی چه دا ناکار دی منکر حالت وی چه صرف دلیل شرعی سرم معلومی چه دا گناه دی بے مراد دا منزن ها منزه چه دا رسول اللہ سرم دا سنت سر برابر وی بے کل چه و منزگزار انسان چه منز کئی او دا گناهون نا نمنکی گی نو ضرور بده دا پا منزه کی شرعی نقصان وی زکا دا منزه فیده دادا چه انسان دا بے حائی نمنکی او دا انسانو سم گناهون کئی منکرات کئی معلومی گی دا چه دی پا منز کی نقصان وی او دا منز اللہ تا قبول نہ دی ولذکر اللہ اکبر بے منگ دا بگی اشارہ دا دے چھے منگا منزو نہ کھو گناہون نہ نبندے گو معلومی گی دا چھے منزے کی زمان نقصان دے کلا چھے منز کھو او بے داغا نہ رستا دا گناہ نازان ساتو نو پدے پوش چھے منز کی زمان نقصان نشتا و منز اللہ لخوخ دے داغا منز منگا استاس قبول لی ولذکر اللہ اکبر دیو مانا دا چھے ذکر دا اللہ تعالی در طول عبادت نلو عبادت دے او د ذکر د الله نه مراد چې دی هغه ذکر په عقیده د توحید سره دی او دا بنیاد دی د ټولو عبادتونو دویمه معنا دا چې ذکر د الله رب العالمین چې دی په مانځه کې لوی دی او غوره دی د ذکر د هغه نه چې بهر د مانځه نه دی مانځه کې ذکر ډېر بهتر او غوره دی او لوی دی درېمه معنا دا چې ذکر د الله تعالی چې تاسو لر ډېر لوی سیز دی د ذکر ستاسو نه هغه لرم او هغه حاصلېږي په صحیح مونځ کولو سره کله انسان صحیح مونځ وکړي نو الله د انسان ذکر او تذکره چې دی هلته بره کوي یادونه تصنعون صنعه عمل تلشی چه دیر کرتا او عادتا کی دیش ولا تجادلو اهل الكتاب الا باللتی ہی احسن دا درم ادب دے دعوت او خاص دب کتابیان و اهل علم پوری یعنی هر کلا چو دوی پا تاسو بانی باطل اعتراضو نکوی نو تاسو دا آغی اعتراضو نو جوابو نو چی دی الزامی شکل بانی ور کئی چا آغا چپ کون کیوی او باغی کی خیصت طریقہ استعمال کری یعنی کنزل مکوی او زگاو دارنگ ترخش و ما استعمال ہوئی اخلاق و نکارو آلی بلکه تاسو پا خوجت دی کتاب اللہ و سنت سر جواب ور کوی ولا تجادلو او بحث مکوی اهل الكتاب دی کتابیانو سره إلا بالذين أحسنوا مگر پاغا طریقہ چھ خیستا دا إلا الذين ظلموا منهم مگر ہا کسان چھ ظلم کردے دوینا پائنات سرام وقولوا آمنا بالذي انزل إلينا او اے ایمان راوڑے دے مگا پاغا سچی نازل کرشوے دے مگا ترینبی اخاریا یو منارف وانزل إليكم او پاغا سچی نازل کرشوے دے تاستا وانزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد او آغس چې نازل کړی شوی دی الیکم تاسو ته وقولو او وای آمنا ایمان راوړی دی مونږه بالذی آغس انزل الینا چې نازل کړی شوی دی مونږ ته وانزل الیکم او نازل شوی دی تاسو ته وإلهنا وإلهكم واحد او حقدار د بندګي زمون او حقدار د بندګي استاسو واحد یو ذات دی او یو دی ونحن له مسلمون او مون هغه ذات لره چې تابعدار یو هم د یو ذات لره تابعدار چې الله دی
ولا تجادلوا مراد جدالنا اغا اعتراضون جوابون ورکول نو کل چتا سو اغا جواب ورکول نو جواب طریقه خسته اختیار الذين ظلموا منهم مراد ظلم نزد وینات دی یعنی اغا خلا چه دین ظلم کری دی زد وینات که واخی دی نو اغای تداغی جواب چه دی داغی پشان ورکول کمسی شاغوی تاست چه دی جواب در کهی یعنی سخ جواب ورکول او که جګړې ته ضرورت شي نو هم ورسره جهاد کوئ وقولو دا څلورم ادب دی یعنې په وخت د مجادلې او مناظرې کې فیصله په کتاب الله چې منزل کتاب دی په هغې باندې کوئ فیصله په کتاب منزله باندې کوئ چې قرآن دی ځکه چې ایمان په هغه څه پورې خاص دی چې الله نازل کړی وي او د ټولو کتابونو مقصد چې توحید دی د دې وجه نه وروسته الهنا و الهکم واحد ذکر دا څومره کتابونه چې الله رالیږلی دي په خاطر دا خلک توحید ومني اوس څلوېښتم نمبر آیات نه ذکر کوي څلور طریقې د صدق د قرآن او د رسول په دې اول آیات کې چې دی چې اوس څلوېښتم نمبر آیات اوله طریقه ده یعنې مخکني علما او اهل کتاب او د عوامو موجودو نه بعضې خلکو دا قرآن منلی دی یعنې د مخکني علما او اهل کتابونه او د عوامو موجودونه چې دی بعضې خلکو دا قرآن منلی دی معلومه شوه چې دا قرآن رښتینی کتاب دی او رسول رښتینی رسول دی ومن هؤلاء من يؤمن به وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به أو دغسنا ذلك لذي منتات كتاب فالذين آتيناهم الكتاب فساق سانش ورکر دي منغا غيت كتاب يؤمنون به إيمان راودي ودي كتاباني ومن هؤلاء او دغ كسان من يؤمن به ها كسان دي چه إيمان راودي ودي كتاباني وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما يجحد أو إنكار نكوي بآياتنا دايات نزمونا إلا الكافرون مگر كافران وما يجحدو ودي سره زجر ده منکرینو ته یعنی په انکار دو قرآن سره کافر شو یا دا چې د مخکې نه منکر و توحید نه د دې وجه نه د قرآن نه انکار کوي نو چې انکار د قرآن نه کوي یا خدا دې چې اوس دې په انکار د قرآن سره چې دی کافر شوی دی یا دا چې د مخکې نه کافر و او منکر د توحید نه و ځکه د قرآن نه انکار کوي وما كنت تتلو من قبله من کتاب ولا تخطه بيمينک دا دویمه طریقه ده یعنې دا رسول لوستونکی د کتابونو نه دی او نه خط لیکلی شي نو معلومه شوه چې دا کتاب یې د ځانه نه دی جوړ کړی وما کنت او نوې ته تتلو چې لوستلی وی تا من قبله مخکېولا تخطه بیمینک او نه لیکلی دی تا کتاب په ښي لاس ولا تخطه او نه لیکلی دی تا کتاب بیمینک په ښي لاس خپل سره کچیت دا کار تا کړی وي اذن لارتاب المبتلون اذن په دغه وخت کې لارتاب المبتلون خامخا شک به کړی وي باطل پرست چې یو ګوډی پیغمبر د ځان نه دا قرآن جوړ کړی د ځان نه لیکلی بیمینې که دا په اعتبار د اکثره عادت دی اشاره ده چې لیکل په ښي لاس باندې پکار دی بعضې خلک لیکل په چپ لاس باندې کېدا نه ده پکار اذن لارتاب المبتلون یعنی که چیرې دا نبی لیکونکی وی نو بیا به د دې منکرینو د شک دپاره څه سبب وی لیکن اوس خو هېڅ وجه د شک نشته ځکه پیغمبر نه لیکونکی دی او نه دارنګي لوستونکی دی مبتلون هغه خلک چې د حق مقابله کوي په باطلو شبهاتو سره هغه شبهې وړاندې کوي او په هغې سره باطلوونکی د حق وي حق په هغې باندې باطله وي په خپلو ارادو سره یا مبتلون په معنا د خاوندان د باطل پرستۍ وي نه څلوېښت کې دا درېیمه طریقه ده نو دا قرآن محفوظ دی په سینو د صحابه کرامو کې او د نورو علماو حفاظو په سینو نو د دې تحریف او ابطال چې دی هیڅوک نشي کولی او دا د قرآن کریم خصوصیت دی چې ماسوا د انبیا علیهم السلام نه د امتیانو په حافظه کې هم راتلی شي او مخکیني کتابونه به صرف د انبیاو په حفظ کې راتللی شو او امتیانو به هغه نشي حفظ کولی بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم بلکې دا قرآن دی آیاتونه ښکارا په سینو د هغه کسانو کې چې علم ورکړی شوی دی فی صدور الذین اوتوا العلم د هغوی په سینو کې چې دی بس دا آیاتونه دي ښکارا وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون او انکار نه کوي د آیاتونه زموږ نه مګر ظالمان بیا اوتوا العلم نو معلومه شوله چې د الله تعالی په نیز قرآن والا چې دی عالمان دي څوک چې قرآن والا دي نو هغه عالمان دي چې قرآن پوهېږي اوس الف آیات کې الکافرون ویلي دي ځکه چې مقابل کې ایمان ذکر کړی دی او په دې آیات کې الظالمون ذکر کړی دی ځکه چې دلیلونه د صداقت ذکر شلو بیا هم که څوک انکار کوي نو هغه عنادي او ظالم دی پنځوسم نمبر آیات کې دا زجر دی په اعتراض کولو سره په صدق د رسول او د قرآن په دې نظریې د هغوی باندې رد دی او زجر دی چې آیات او معجزات راوړل د نبی په اختیار کې اول جواب وشو چې معجزه صرف د الله تعالی په اختیار کې ده او د هغې په قدرت کې
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه أو آيات يولي نش نازل إليه بدبان معجزات ده طرف درب ددنا قل أوعيت ورطا إنما الآيات عند الله يقلن ده معجزات اختيار ده الله تلا سر ده وإنما أنا نذير مبين أو يقلن زوير درك ونك اخكارهم زما كار صرف رول یو پنځه سم نمبر آیات کې شي جواب ده سوال حاصل ده جواب ده دې چې قرآن کریم پورا معجزه ده او د ټولو معجزاتو نه بهتره ده ځکه چې باقي معجزه ده او تمام اهل دنیا ته د دې اعجاز ثابت شوی دی اولم یکفهم آیا او نه ده پورا د دې لپاره ده خبره انا انزلنا علیک الکتاب چې نازل کړی دی موږ په تا باندې کتاب یتلا علیهم چې لوستلې شي په دې باندې إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون يقين بديك خامخا رحمته ونصحت ده ده پار ده قوم جيمان روڑي رحمتن سبب ده نزول ده رحمت الهي ده يا سبب ده اتمنان ده جنون ده يا رحمت بمعنى ده نعمت خاص ده اس قرآن خاص نعمت ده وده قرآن کی چه ده سبب ده رحمت ده الله پروت ده الهي رحمت سببو نبكي ده ده قرآن چه ده خلقو ده جنون ده اتمنان شه ده قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والارض دوبن جسم لمبرات دا نتیجه د مخکی بیان چې الله تعالی د رسول او د قران صدق ثابت کړو نو دا شهادت د الله تعالی دی او دا شهادت کافی دی د پاره اثبات د صدق به څه جو د منکرین د سره د شهادت نه سوک په باطل کتابونو شبهات باندې یقین کوي او د کتاب د الله تعالی نه انکار کوي نو دا په لوی خسران کې دی قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا توه پر د الله تعالی پمن زما پمن ستاسو کې فیصله کوونکی قل تو ہے پیغمبر کفا بالله پر دے اللہ تعالی بینی و بینکم پمن زما پمن ستاسو کې شهیدن گوا او شهیدن فیصله کوونکی یعلم ما فی السماوات والارض عالم دے پاس چې پاس مانو کې دی او زما کې دی والذین آمنوا بالباطل وكفروا بالله او هغه شان چې یقین لري په باطل معبود باندې او انکار کوي د الله تعالی نه اولائک هم الخاسرون دا کسان خاص دوی تاوان والا دی دری پنځه سم لمبر اچ زجر دی په زر طلب کول د عذاب د نه سر او دا غي جواب وشو چې عذاب په خپل نیټه سره او ناساب برازي بخت ته نه هغه دی چې د وخت او تاریخ ته عین معلوم نه وي اگر چې علامات نبی او په دا دیس را واړستان عذاب د دنیا دی ولولا اجل مسمى او کچیر نه نیټه مقرره د دغه عذاب د پاره لجاءهم العذاب خامخار غلی بوی دوی تا عذاب ولیعتینهم بغتتا وهم لا یشعرون او خام خارا بشی دوی تناساف او دوی بنو پویگی وهم لا یشعرون او دوی بنو پوی یستعجلونک بالعذاب و ان جهنم لمحیطت بالکافرین او پتا دیس را غاری دوی استان عذاب و یقینا جهنم خام خارا گرون کده کافران لرام يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون مخیات کې دا خبره چې عذاب دوی زر غواړي اخروي عذاب څلور پنځوس کې او پنځه پنځوس کې همدا مسله چې نېټې نه مخکې راشي نو بیا د منکرینو څلور حالات د تخویف دپاره ذکر کړي دي هغه دا دی چې په دوی باندې به آخرت کې داسې یېره او تخویف وي د جهنم احاطه په دوی باندې یو یخشاهم العذاب عذاب په دوی لره پټ کړي د هر طرف نه عذاب دارنګې د عذاب سکل دا ټول په دوی تخویف دپاره ذکر شوي یوم یخشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت ارجلهم په هغه ورځ چې راګیر به کړي دوی لره عذاب د پاسه د دوی نه او لانې د خپو د دوی نه من فوقهم ومن تحت ارجلهم ويقول او ابوي الله دوی ته ذوقوا ما كنتم تعملون وسکه سزا دا عمل نستاس کول یا عبادي الذين امنوا اے بندگانو زما ها کسان چې ایمان راوړی دي ان ارضی واسعه فیا فاعبدون یقینا زمکا او ملک زما پراخه ده واسعه پراخه ده فیا فاعبدون نو خاص مال بندگی کوي د دې آیات نشه تر اخره د سورته پورې سلورم باب دې پدې کې ذکر دې ابتلا بالهجرت دې او سلور طریقو سره به درې اخري دلیل نه دي باغې کې مهاجرین ته تسلی هم ده او په هر یو دلیل کې چې سلور سلور سيزونه ذکر کړی دي بیا سلور سجر نه دي او اختتام په دعوه د سوره سره په دې کې اوله طریقه ترغیب ال هجرت ده یعنی چې په یو ملک ظلم وي طرف د مشرکان نه او پابندي وي په دې مؤمنانو باندې چې توحید به نه ښکاره کوي طاعت به نه کوي نو په دې وخت کې د وطن پرېښودل لازم دي لیکن د دین پرېښودل دا جایز نه دي ځکه الله فرمایي
يا عبادي الذين يزما بندگانو آكسان چي ماني را وڑي دين إن أرض واسعة يقينا زمكا وملك زما چي دي آغا فراخة دا فأي آيا فعبدو انو خاص مالا بندگي كوي واسعة كي شارع شي پا حجر سر وسط وفراخي حاصلي باج خلو صدا فكر كنجا يو منارفم الله وينا نور بده مال دولت وشتمني زيادة شي كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون دا دویمه طریقه ترغیب بیل الهجرت یعنی دا وطن او دا دوستان او غیر نه حاسم انسان په مرګ سره جدا کی او دا جدایی راتلون کی دا دا غین اوړان دی د الله تعالی د دین لپاره په خپل اختیار سره جدایی وکړه یعنی هجرت وکړه د الله لپاره کل نفس ذائقه الموت هر سا والا سکون کې دا مرګ دی ثم الینا ترجعون بیا به خاص مون طرف سره ګرځولې شي تاسو اته 5959 کې چې دا دریمه طریقه ترغیب بیل الهجرت هجرت د الله لپاره وکړي او خاص زیر په سبب هجرت سره والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هاگه سان چې ایمان راوړی دی او عمل یې کړی د سنت برابر لنبوئنهم خامخا زی ورکو دوی ته من الجنت د جنت نه غرفا بنگلی تجری من تحتها الانهار چې بهیږي بلانې د هغې نه ولي نهرونه ویلي او دارنګې لختي به بهیږي خالدین فیها همیشه به وي دوی په هغې کې نعم اجر العاملین ښه دی ثواب د داسې عمل کوونکو الذين صبروا على ربهم يتوكلون ها گسان چې صبر کړی دی او خاص په خپل رب باندې ځان سپاري صبرو صبر کې چې تکالیف د هجرت باندې ټول باندې صبر کول دا به داخل او على ربهم يتوكلون تر دې د اعتماد په وطن او په اهل باندې داخل دي ځان به په الله باندې سپاري وطن او ملک باندې اعتماد نه کوي غرفن کې اشاره ده کړه دنیا مکانونه په هجرت کولو سره پاتې شي نو په جنت کې به اوچت مکانات حاصل شي د هجرت په وجه باندې وکایم من دابه لا تحمل کہا پیتم نمبر ہے دا سرورم طریقہ ترغیب الہجرت یہ دا وہم دیو شخص نہ کبھی کچیر ز وطن نہ لاشم نو روزی بسرنگ ملاوی جواب اللہ ور کی دیتا چٹول بے طاقت زناور تا اللہ روزی ور کوی نو مہاجر فی سبیل اللہ تب ضرور اللہ رزق ور کئی وکائم من دابت لا تحمل رزقها او دیر زند سر دی طاقت من لری دی روزی پیدا کولو اللہ اللہ تعالی چری یرزقها روزی ور کوی ہا گئے تھا ویاکم او تاستہم روزی او هو السميع العليم الله رب العالمين هر څه او په هر څه باندې پوهه دي یو شپتم نمبر دا دلیل عقلی اعترافي دی د پار توحید او سجد مشرکان ته او بدې کې څلور امور ذکر کړي دي او مناسبت دې ترغیب ال هجرت سره د څلورمې طریقې سره دی یعنی روزي د الله تعالی د طرف نه ګڼي او رزق د الله طرف نه ګڼي ځکه چې هغه خالق مدبر روزي تقسیم کوونکی او د روزي اسباب پیدا کوونکی او دغه صفتونه مشرکان هم مني د الله لپاره ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض او کچیر تپوس وکړې ته د دوی نه چا پیدا کړی د اسمان نه ځمکه وسخر الشمس او د خپل حکم لاندې کړی دی انمر او سپوږمۍ وسخر او تابع کړی دی او د خپل حکم لاندې ګرځولې دی الشمس والقمر المر او سپوږمۍ نو که دې مشرکان نو د خلکو نه تپوس وکړي ليقولن الله خامخا دوی به وایي الله تعالی دوی ټولو مالک متصرف الله دی فانا يفكون بسرنگا اڑول شدی د حقنا کادا چ بی دی حق نا اوخته السماوات چه د دینا چه تقدیر د رزق نو راضی او باران ن تر نوری ول ارض د دینا چه ابو چی راوزی د پاد روزی الشمس بدی سرا میوه غری پخی ول قمر بدی سرا ترخی د بوټو راضی او رنگونه هم بدلی اٹول گټی وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو ترين بي أشاريا يو منارك او دخد وهم ده كسوك وهم وكري چه خالق دو روزي الله تعالى ده لكن فراخي و تنسيا بدا بلچا پا اختیار كيوي جواب وشو ده هم ده الله تعالى پا اختیار كي ده بدي دليل كي دو سيزونا ذكر كري ده بس تو تدبر رزق برا حكيم الله و تدبير و نظام الله چلي الله يبسط الرزق الله برا حكيم رزق را و روز لمن يشاء من عباده چال رشو غاری دا بندگانو خبلنا ويقدر له او تنگوی آغی لر ان الله بكل شيء عليم يقنا اللہ تلا پا هر سیز بان علم لر ولئن سألتهم من نزل من السماء او کچیر تو دینا تا پوسو کری چی چارا ولولی دا اسمان دا طرفنا ما ان اوبه فا احیا به الارض من بعد موتها وستا ذکری دا پا غی سر ازمک ورست دوشوال داغینا لیقولن الله خامخا دوی بوئی
الله تعالی دا کارونه ټول الله کوي. ول الحمد لله بل اکثرهم لا يعقلون. ویا ټول صفتونه د الوهیت چې دي او د عبادت او د بندګۍ خاص الله تعالی لره دي. بل اکثرهم لا يعقلون بلکې ډېر د دنیا نه عقل نه لري بعقل خلک. وما هذه الحیات الدنیا او نه دا ژوند دنیا الا له ولعب مگر مشغله ده او لوبې دي. وان الدار الاخره لهي الحيوان او یقینا کور رستنه خامخا غژن پوره دي. لو كانوا يعلمون كچيد دوی پويدلي. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. پس هر کله چې دوی سوار شي په کشتۍ کې را بلې دوی الله تعالی لره اخلاص کوي د هغه په بلنه کې. پس یوازې الله لره سره مدد شوی. فلما نجاهم الى البر پس هر کله چې بچ کړو دوی لره الله وي الى البر وچتا. اذا هم يشركون دغه وخت دوی شریک جوړوي د الله تعالی سره. او اصل کې پنځه شپېتم او شپږ شپېتم نمبر آیات کې دا دویم زجر دی په شک د دوی سره سره د پوهې د دوی نه چې مصیبت لري کوونکی الله تعالی دی. او دا دلیل د جهل او د ناپوهۍ د دوی دی. او سورت یونس کې هم دا تیر شوی دی. سورت ابن اسرائیل کې هم داسې مضمون تیر شوی. لیکفرو بما آتیناهم ولیتمتعو. لیکفرو عاقبت دا شي چې انکار وکړي دوی بما آتیناهم دا هغه نعمت چې ورکړی دی مونږ دوی له دوی له چې کوم نعمت الله مونږ ورکړی وي نو بس د هغې نه دوی انکار وکړي. ولیتمتعو او د پاره دی چې مزید واخل دی. فسوف یعلمون الله پس زر دی چې دوی به پوه شي. لیکفرو چې لام د عاقبت دی او دا متفرع دی په یشرکون باندې. او لیتمتعو دا تفریح ده په نجاهم باندې. اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا آیا دوی نه ګوري چې ګرځولی دی مونږ حرم امن والا. ویتخطف الناس من حولهم او تختولی کیږي خلک چاپېره د ده نه. افبالباطل یؤمنون وبنعمت الله یکفرون آیا په باطل معبود بود باندې یقین لري دوی او د احسان د الله تعالی نه ناشکری کوي. وش په تم لمبرا چې دا دریم زج د دوی ته چې کله دوی نه تکلیف لري شي نو د شرک کوي. او د قشان کوم امن چې مکه مکرمه ته حاصل شوی د دې نسبت هم دوی خپل شرکاو ته کوي. نو ځکه الله فرمایي اولم یرو انا جعلنا حرما امنا آیا دوی نه ګوري چې ګرځولې د منګه حرم امن والا. او تخطف الناس من حولهم او تختولې کیږي خلک چاپېره دي نه. افبالباطل یؤمنون آیا باطل معبود باندې یقین لري دوی وبنعمت الله یکفرون او د احسان د الله تعالی نه ناشکری کوي. افبالباطل مراد دین معبودان من دون الله دي چې مشرکین مکه به د مکه د امن نسبت لات منات او غیره تکو. لکه چې اوس چې مشرکان د یوې کلي یا د علاقې د امن او برکات نسبت یو قبر تکي چې هغه قبر د کلي ته نږدې وي او پلانکي قبر د کلي کې نږدې ده. نو ځکه د کلي کې امن دی. ومن اظلم ممن افترى على الله کذبا دا بل زجر دی. او څوک ډېر لوی ظالم دی د هغه چانه چې جوړوي په الله باندې دروغ. او کذب بالحق یا د دروغ نسبت کوي حق ته. لما جاءه هر کله چې راغی دوی ته دا حق. الیس فی جهنم مثوا للکافرین آیا نشته په جهنم کې ځای دی رکېدو د پاره د کافرانو. الیس آیا نشته دی فی جهنم په جهنم کې مثوا للکافرین ځای دی رکېدو د پاره د کافرانو. افترا علی الله کذبا ممن افترا یعنی شرک کوي او نسبت الله تعالی ته کوي. او وای لو شاء الله ما عبدنا او کله دسوی والله امرنا بها دا مشرکان خبر کدا شرک دی الله خو نه مونږ بنه وکړي دا بندگی دی غیر الله. او کدا رنګي بل دا سوی الله مونږ ته پریا مر کړي. الله وی او کذب بالحق یا تکذیب او دروجن غي حق لا تکذیب د حق په نسبت د دروغ کې حق ده. د حق نه مراد پیغمبر او قران محمد صلی الله علیه وسلم دی او قران دی. بس دې ته نسبت د دروغ کوي. دس خلق زی جهنم دی الله به جهنم ته راځ نه. هش په دملم برا د متعلق دی د ابتدا د سورۃ سره او بشارت دی هغه چا ته چې مخ کې ذکر کړی شوی فتنه او امتحانات په ځان باندې تیر کړي او صبر وکړي. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا او ها کسان چې ځان کړوي الله وی فینا زمونږ د رضا د پاره او زمونږ پر رضا کې. لنهدینهم سبلنا خامخا خایب الله وی مونږ دوی ته سبلنا لار زمونږ. الله وی مونږ دوی ته خیو سبلنا لار زمونږ ولی لار به ورته خیم از الله وی. وان الله لمع المحسنین او یقین الله تعالی خامخا خاص ملګری د ښایسته عمل کوونکو. بے فینا جاهدوا معنا دا دی چې دغه تیر شوو کړاوونه دي چې تیر کړي دي او دارنګي پاغه صبر کړي. او فینا یعنی پلار د الله تعالی کی یا د وجد رضا د الله نه مراد نه اخلاص دی.
ځکه جهاد بغیر د اخلاص نه قبلی لنهدینهم سبلنا. خزیل ابن عیاض نقل کړي چا چې ځان وکړ او په طلب د علم د دین کې په اخلاص سره نو الله به وبخایم دوی ته طریقې د عمل کول. سهل ابن عبدالله فرمایي چا چې ځان وکړ او په طاعت زمونږ کې وبخایم الله به ورته لارې د ثواب. دریم دا چې چا ځان وکړ او په دعوت تبلیغ د دین کې په اخلاص سره نو علم به ورکړو ده ته د دلیلونو د حق او دا په تجربې سره هم ثابته ده. نو معنا دا شوله چې والذین جاهدوا فینا، څوک چې د الله دپاره مجاهده او کوشش وکړي نو الله ورته لارې اسانه کوي. د دې وجه نه د علم د حاصلولو دپاره هم ضروري ده سړی مجاهده ځان کې پیدا کړي، کوشش شروع کړي، تکلیفونه او دارنګې کړاوونه تیر کړي، نو ایسته بس هغه نتیجې ته ورسېږي. الله رب العالمین دې موږ تاسو کې مجاهده پیدا کړي د الله د دین حاصلولو دپاره، د الله د دین د اشاعت دپاره چې د حق څه مجاهدې وکړو، کوششونه وکړو. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.